کته ډېر ځان نه صحیح قلقلا خان جوړ کې او زړه کې دې څه بله بلایي دا دا خدای نه خوښوي. ان الله لا ينظر الى صوركم، الله ستاسو شکلونو ته نه ګوري چې په مخ پورې دې چچ تړلی دی ګیره دې زمبای زمبای کیږي. لا ينظر الى صوركم، ستا شکل ته خدای نه ګوري. ولا ينظر الى اعمالكم، او نه ستاسو عملونو ته ګوري. ولكن ينظر الى قلوبكم، الله ستا زړه ته ګوري چې ستا زړه زما کور دی که نه دی. که ستا زړه د خدای کور وي، دا هره ادا د خدای ته مقبوله ده. او که ستا زړه د خدای کور نه وي، زړه دې د شیطان کور وي او شکل دې د رحمان جوړ کړی دی، کار د شیطان کوي او شکل یې د زبرګانې جوړ کړی دی. نو مولانا وایي چې گرولی اینست لعنت برولی، که دا ولی او بزرگ دې ته وایي نو په ده دې لعنت. خیال مرا نو موسی علیه السلام ته وحی وشوه، ای موسی ته خو ما دې د پاره لېږلی چې ما سره د خلقو جوړ پیدا کا، ما سره د خلقو وصل کا، ما خو ته دې ته نه لېږلی چې ته یاران ما نه جدا کړه. دا شپون چونکې ناپوه د الله تعریف ورته چا نه وښودلی، ورشه او زما پوره تعریف ورته راوکړه نو بیا ګوره. نن د خدای قانون ته د پاکستان دنیا نږدې نه راځي، نږدې، او د انګریز د قانون څومره تحفظ کیږي لګیا دی، څومره تحفظ کیږي. که عدالتونو ته ورشي قانون دا وایي، قانون دا ستا د ملک نظام دی چې نن ټول د انګریز په قانون چلی. پخوا به د انګریز ښځې بربنډې ګرځېدې، نن د خدای قانون منلو والاو ښځې بربنډې ګرځي. هغه قانون چې دی مردار شي نو ملا ورته په قبر تبارک الذي ووایي چې خدای وې بر چا په ژوند کې د خدای قانون ته سر نه ګون شوی نه وي، د مرګ نه وروسته به یې دا قرآن سفارش وکړي. دا زه چې په کوم مبارک کلي کې اوسېږم دلته خانان ډېر دي، خانان دیوی رامونیان دا چړی مڼي، چړی مڼي دا د جومات طالبانو ته چړی مڼي وایي. خوار شي نو ته څه شی سپور، ته دې خولې ته وګوره، ته دې سترګو ته وګوره، ته دې سر ته وګوره، د کوچې غوندې سر دې دی لکه د خرې بچی چې پیدا شوی. څوک چې قرآن وایي هغه چړی مڼی شو، او څوک چې انګریزي سبق وایي هغه سپی ډنګ شو. انګریزي سبق والو هغه ته سپی ډنګ دی، او چې څوک قرآن وایي هغې ته وایي چې چړی مڼی. جماعت کې ورته وایي او چړیا کوي که نه کوي، چو چړیا وایي سوکو کې ټول پرا پاسي، او راغلی چې وایي چې دا کونې نه یم غولې دي او د دې خولې نه یم غول روي دي، داسې پرې وخېږي د پاسه. او دا بېغیرت قوم دی. خان چې چړی ووایي طالب ته، خان ته بیا په جومات کې څوک څه ویلی شي؟ وآخر دعوانا ان الحمدلله.